السلام علیکم ګرانو کتونکو مو خو بس تاسو ته ودوړی یو که خو بس مو یو ریپورټر سترګه په سترګه چینل باندې رول وزتا مو دا ټول مرګرو ته په دا وسالو مو کوڅه کچی شروع د چینل ماشاءالله ماشاءالله الله دې کامیاب شوتی دغه سی ماشاءالله وی بری زیات دي سپورټ یې کوي شیر یې کوي د ویډیو خوش وي او بس ډیر خسته موسم ده او بس انتظار سره ده انور علی سره ده شعیب سره ده او بس دې کې ماشاءالله ډیر خلک دې لري لري نه راغلي دي او ډیر خوستا ویو ده او ډیر خوستا موسم هم ده دته وای ګرځاو بس وای ګرځاو ور وای ګرځاو شروع دا و دا ته بیر کا یونس دا مې ده د موجه ده ابي د غاټ منی جره ددا یا سمرا مرګری چې مو وینه سوپر مرګری او دیز والا ټول تر ډېر ډېر دا وسالم او دلته راغلی یو دو شیر ولګیا ده ویډیو یک اولا بس موږ هم پکې هغه کوي چې تاسو پکې سوئ نو بس ښه هغه ده دلته کې ډېر شته نو ټول خلک آؤټینګ ته راوځي او ټول خلک انجوی کوي که نه بس موږ هم رولو خو ټول طرف ته خلک ده شعر و بیر ته وشي او هغه ده ډېر یو ښه ماحول دی یو پکې مسافر دی ملیشیا نه راغلی دی ډېره مهرباني یونس اقبال دا تاریخ چې کوم دی 12/2/2021 او چې دا کوم دی 25 مارچ انور علي یا یا کنه ملیشیا نه خو به دې ډېرې ویډیوګانې کولې څنګه چل ده ټایم ته نه نه پلا دې پلا څنګه نو ګور هلته نه خو به د دم نه کیسې اچو چې دا دال په خوامو دا وړه حمید صاحب ونه وي حمید وایي ګوره دا تا پټنر دخا ادم مزوا صد مرحوم سلخانه ا دې شه ویني او دا موږ بل ویره راغلی دی که څوک شعیب ته آرډر ورکوي نہ سجد بہ مانے سجد گورے کا ولایت کی سجد کدا خوبی دہ ولایت کی کرکٹ ٹیم میں رہا واسطہ لے پوش ہوئے اور بل چکم عمر غنی دے اور سایو دا ٹول بھی ہو عابد علی دے عابد علی ہو سپور بیٹ پر نہ شو ویلے شی عابد علی بو کہ مش کرکٹ کے آخر سنو 11 نمبر ٹیم حساب ہو ماں 11 نمبر حساب ہو ماں کری ہو زلمہ تا پجا گا جے تم ویلے ورستا بھائی میں کپتان زمانی دے نو تو پہنچو زمانی پہنچا نہیں ماں سے تو بلے کے نو خبر ده لکه مو ډیر شروع د ډیر شمه اول وی لکه ټول کلی ولا لکونو غنا خپل کس کی او ډیر ش لکه کرکټ کی مو یې سرکونی ال کونو وی خپل کی چی میچ څنګه تاسو دیږي کی لکه زور شور وی کی داسې مو یال تم دغه چال وی او لکه ش خپل انجوای کو هغه کو په کوم وی دغه سی کنه او بس تاسو ډیر شک ور کوي او سوا کې مې دا ګوره سینر کی لوري پاتې ده بیټ پر راخص ده دا مې سپینر بولر و ده دا کا تیز بولر ده دا مې ګوره دا خپل وخت بس آ وخت تیر شو دا مې یو بیټ راخص ته پټونه بیا چول نو سپین هغه په کې بیل اچا ولا ده دا مې زه کوم چې دا اوس په کې کوم آ شهید دا کا ګوبل ده خټکو بوزه کنه نه پیار نشي نه وای وای کاسو تیل بی ڈبلیو ایل کو پر کون دے لگا اوئے پرویز ہونے کے بھی یہی چیز اوپتی دے لگا پرویز خبر ہو رہا وارز ہوتا لکو آؤٹ ویر کو ایک دام ہے جیسے چالو کوئی کنگرو پس پینا لگ چی سوک شریف ان کی آسی آؤٹ ویر کا جی بیشی دا آؤٹ کی ویرے ویر کو ہوتے چی مانا لگن کی بات نشی کا ہوتا ہے یہ رہا بھئی مجھا وہ دوا ورون ہے دی سکول استادان دیو گلزار دیو مشتاک دیو پیش ہے نبی گلزار استاد مشتاک استاد دا بھو مچم پیرے تا وہ در انہوں دا گوتا بیدہ دا پا بلے گوتا کې ورکړې او خورش په پله کې لکه چې چا به پیلو کو بس غوته به اوچته کړو نو ځکه پکې ما چې کا وری په ما غوته اوچته کړو نو مې ځل ډرګه شي ګونه پیارو ایک رن پوتي و مو رن کولو ای شیخ دري سره مې چې پوښوي ډېر خلکو ته ودمې چې یو دی پاډي پټي کې شوو زګریس ته پورا اور شي ته ما په کې تور ته شډول مې و شو چا پیلا له کو نو کو ډرګیا او پیر شو زمان هم پیارو شو زمان کې پتا دې وشتا ای چې وینې ته شډول په کې و شو ته ډوړم شي اوچته وي نو مې زو ګریس ته رسیدل لوم کړه نو بس ها مې چې ګمونو ګا بس شو زمان هم پیارو شو زمان ته بس وځ دغه کارونه سوري اوس پر شو زمان دغه